او د ایمو ثلاثو د صاحبینو چې کوم مستدلات د هغې جوابونه مې کړو یاد دی خو ما دلایل راځي باب ما جاء في تاخير صلاه العصر وبه قال حدثنا علي بن حجر سخراوي اسماعيل بن عليا وامام د حديث ولسيما روي محدث دي امام الشافعي والتعديل دي او ايوب سختياني قلنا له محدث دي ورس عن ابي مليكه ابن ابي مليكه الاسلامي ابو مليكه من شيخان عن ام سلمة رضي الله تعالى عنها مذكور روايات دا ابو مليكه الذي ابن ابي مليكه دي كده ابن ابي مليكه ابو مليكه خطا دي لا كده ابن ابي مليكه عن ام سلمة ام المؤمنين قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اشد تعجيلا پیغمبر ډېر سخت په تعجیل کې د ماسپښین ستاسو او تاسو اشد تعجیلا للعصر منه هغه د ماسپښین اشد تعجیلا او ماسپښین کې ما ویلي اشد تعجیلا دا نه چې زوال پسې متصل به کا کوشش به کوو چې وخت نه خارج نشي یا په مازدیګر کې به په وخت کا هغه یې مو تفصیل ویلي په بخاری مسلم روایت کې پوری کې تاخير او پجوي کې نو اشد په جيبي محمول کو او یا اشد کا چې نو خبر نشي او تاسو سه اشد تعجیلا للعصر منه سبق اذا مازدیګر منظر مجوي تاسو ته دا د مستدل شوی او د تاخير دا د ما مستدل وقال رسول قال ابو اسحاق وقد رواه الحويه هذا الحديث ابن جريج عن ابن ابي مليكه عن ام سلمة نحوه لأن ايوب متابع ابن جريج ايوب صح يعني دا نه محدث متابع الفاظ بدلي علماء یو حدیث تاسو اسمه مولانا سے ذرا تخبر دلائل لما یو حدیث دا دلیل شو او دا ما نو احادیث مورا خبره د تاسو ان شاء الله ورته زمان دویم حدیث عائشہ جو وقت دیر شو صدق آرک الفاظ سدی لم يظهر الفعل تو چاہ دلی بڑھنا تو منگا ہو تو اوپر دلی فکر کرے ہوئے کہ نظر چپا حقیقت کرے چاہ دلی دے لمن دلی اشان بمی حجرتها وحجرة کې لم يظهر الفعل سوري منوجت شوی معابیر د حجرې اطلاق په بنا مثقب کېږي او بیا مثقب کې ځمکې ته سوري اړه داخلېږي کې دروازه مغرب ته چې مثلینو نه پس داخلي دیوال ته پرې وروسته ښي او که بنا یې غیر مثقفه واخلئ په دیوالونه واړوي نو د مثلین نه چې مثل ثالث پورې په ځمکه د پاسه دوه پروت دي هغه ته ما دلیل او دریم دلیل په صحیحینو کې دی او په ابو داود کې دا څنګه نوټه په صحیحینو کې او په ابو داود کې الفاظ دي وكان النبي صلى الله عليه وسلم يؤخر العصر وكان يؤخر العصر ما دامت الشمس بيضاء نقية وكان يؤخر العصر ما دامت الشمس بيضاء نقية سپین او صاف ګوره دا مثل ثاني نه بشي مثل اول نه پس مثل ثاني کې په مرته جوړي او يؤخرون اسمعونه يؤخر بيضاء نقية ذكر احترام نه راځي یا مولانا درې وجونه د مونږ دلیل دي جو يؤخرون او بل بيضاء لسانی کی سوری بیدار او دریم صاف ولا اسپرار نو راغلی پتہ ولا کېده چې دا نقیه ذکر و چې اسپرار قریب راتلو والا
اسفرار نعمل هذا ما دليل أو سلورم دليل ما شاء الله أمنا سلوري كذا بخاري مسلم دي ليه كذا بقى مختصر إذا إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم إنما بقاؤكم خليجاتك إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم تعطوا الجند مقف أمة ومقابلة كما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس وصور معنا رسول الله مبارك يوم مثال وكيلا رسول الله مبارك يوم مثال ويوم صلي مزدوران نيو ورطوي تاسو تکارو کې جمال تاسو عمل وکې تر د غروب پورې یو دینار بدل یو درهم بدل اموي چې د غرمې پورې عمل په زوال پورې یو نور نشو کولای مهرباني پس زموږ دا عمل خیرات شو پیسې نه ورکوو نشو کولای په دا باندې پیدا کیږي نه وایي بل قوم راوسته هغه ته ویل یو کار وکړي د زوال نه پس تاسو د عمل پوره کې تر غروب پورې تاسو له پیدا هغه تر باندې کار پورې یو نور نشو کولای ستړي شو نه ورکوو بنا خیر دا تر روپے وایي بل قوم راوسته وتاسو د مازیګر نه پس تر کوم وخت ورکه ورو روپے درکو نو هغه عمل کو تر غروب پورې ګورو بیا واغې هغه ډول پرې تراله وې دا عمل دې ته دی عمل دې موږ دې روپے راکړه او دې دوه ورکړي دا عمل دې دې عمل سره لګ دې موږ دې روپے دې او دې تاسو ته ضرورت پړي دا وګیا دا ضرورت پړي ما خدای سره خبره کړې ده یو څړي چې سره جوړو کې دوه عمل کو پیسې درکو تاسو په عمل قرآن نه کوو او بیا مې روپے ده ضرورت پړي وینا بدا کفل تاسو ما پته تمام وکړه چا دې څه کوم چا راکا او د دې حدیث د سماج شو چې غوي د عمل ډېر دی پتا وړاږي کنه د مازیګر نو د کوم وخت کولې دي د مستر نه پس دی ځکه عمل کم شو او کله مازیګر نو د مستر ول نه پس شي نو بیا په دې دوه والا عمل تک شو د دې درې والا د عمل څه شو راکا نه پېژې په دا الله يهوديان شایانو ته مثال پاتاو چې تاسو عمل د ماسپخین پورې وکړئ روپے درکو دا بل مثال اول ته تاسو عمل د مازیګر پورې وکړئ روپے درکو بیا موږ ته تاسو عمل مخامه پورې وکړئ مازیګر نه روپے درکو يهوديان شایانو ته بخاری کې وایي چې دوی اکثر عمل الله د عمل ډېر دی دوی عمل لږ دی او دوی له کوم ویلای کفن دی ودی ماشه اوس کوی کنه کوي نو عمل زمون کله لږ جوړیږي وایا چې مستمست اول نه پس په بل ادم استینو کې وي او کله مستینو نه پس په بل ادم استثالث کې وي وایا شاب چې بل ادم استثالث کې ولکه مستینو نه پس د بل ادم استثالث کې نشي او د مستول نه پس په بل ادم استثالث کې شي نو بیا خو دا دوی والا عمل لږ شو بیا څنګه کومه دراسته او دلته سوي انما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الامم انما بقاؤكم صاحب حياه وجود فيما سلف فقال رسول كثير من الامم كما بين صلاه العصر الى غروب الشمس مطلب دا الله سره چې تاسو وخت کم دی ولر نور دی یاد دي کم کنه جوړیږي وایا دا ما ذکر مستمسیر نه پس دې کوم سوال نه پس دې کوم سوال نه پس بیا وکم نه دی یا پرې شي دا زمان دلیل صریح دلیل شو څنګه نو یو دلیل زمان د ترمذی دا روایت په اوسه باندې دی بخاری کې وي دیم دلیل مې څه شو مولانا هغه د عائشه روایت دا وی خپل دلیل هم زمان او دریم هغه کان یوخر ما دامت الشمس بيضاء نقيه او سرورم دا شو په زمان واورا په زمان فلم يصلي مختصر وما فلم يصلي حتى رأينا الشمس على رأس أطول جبل بالمدينة فلم يصلي رسول الله مبارك منذ فلم يصلي منذ حتى رأينا الشمس على أطول جبل بالمدينة حتى رأينا الشمس ورمقلد
وجاء باندې مولد على رأس أطول جبل بالمدينة او په اوږه د غار چې نور لګي کوم وخت کې لګيږي مستانو نه پس غره دا مستانو نه مخکې خو په ځمکه باندې غار ولا پرېږده مستانو نه مخکې خو په ځمکه نور لګي اطول جبل باندې کله دی مناسب وایه که نه یا د لاندې تللی حتى رأينا الشمس منقول الأنوار على رأس أطول جبل بالمدينة او شپږم په مسند احمد کې رافع ابن خدیج شابه ورته ویلي بیا درته شپږم په مسند احمد کې رافع ابن خدیج روایت کې الا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمرنا بتأخير صلاة العصر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمرنا بتأخير صلاة العصر امام ترمذی په سوال کړو چې لا یشهو ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمرنا بتأخير العصر امام ترمذی په سوال کړو چې دا ضعیف دی ولې عبد الواحد بن نافع القلاعي عبد الواحد بن نافع القلاعي ماذا تویت ابن حبان په کتاب الضعفاء کې راوړل او بیا به سویلو چې په کتاب الثقات کې راوړل او اکثر علما او تصحیح کوي الاشبر شو كان هو اثر عبد الله بن مسعود نے بلکہ پھر وہ معاملہ کا وہ جابر روایت تے فاضل ندی قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر بعدما صار ظل كل شيء مثله دوتا سيدة وين داغينا بس بعدما صار ظل كل شيء صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما صار ظل كل شيء بس داغينا کے کرتے دل رسول ده هر چیز مستعین ہوتا مصنف ابن ابی شیبہ کے دے مصنف ابن ابی شیبہ کے دے سوچ والا کا وشو اتمام لکا اگر برون دیر سے ویلے کہ انہو صلی العصر حتی رأینا فی الطلول تفیلی کنا انہو صلی العصر شابہ انہو صلى العصر حتى رأينا في الطلول دورو منذ سورة كلمنا مثل منفسي التمسو صلى العصر حتى رأينا في الطلول او نحن ملكا كي عبارات دي ابرد حضرت بلال تسوي ابرد يا دي كنا ام زمان دليل شو ابرد اسوچ ولکا نهجو لسم امولی کمالانا دا جابر دی پسویہنو کے کہ انہو علیہ السلام کان یصلی العصر والشمس حیۃ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی العصر انہو علیہ السلام کان یصلی العصر والشمس حیتون کله وږي سپران دی نه جام دی ولا لږه وینو مړنو پروته نو دا هغه کې احتمال د غلو دی کنه نو کوم استعمال نه پس کړي په احتمال د غلو نه ته بیا ولې دا وایي احتمال د غلو دی جام دی مړنه دی سپران نه راغلی نو لسته کړي انه علیه السلام کان یصلی العصر والشمس حیۃ او یو لسم زمان اثر د علی دی اثر دے ابن مسعود دے یو لسم اثر دے ابن مسعود دے دا اثر تائید درانو کہ انہو کانا یؤخر صلاة العصر ابن مسعود یاد ہے انہو کانا یؤخر صلاة العصر انہو کانا یؤخر صلاة العصر طبرانی موجب اوسط کے ادھر رجال موثقین طبرانی موجب اوسط کے ادھر رجال کل سے ہے او دولسم
اثر د علي نو دغه الفاظ دي په مصنف د ابن ابي شيبه کې اثر د علي دي او دغه الفاظ دي په مصنف د ابن ابي شيبه کې یا نه بشي خلاصه خبره لو سر پسې شمانانا سے دا حدیث نه سمانه مشوا حدیث دا معلومیږي چې د مستقیم منځ هم تعجیل سره دا چې مازدیګر داخل نشي دی معنا شوا او د مازدیګر منځ کې تاخير کوا لو باب ما جاء في وقت المغرب باب ما جاء په دې کې باندې اختلاف ویلو کړه وی بین امام مالک او د شافعي او شاذ قولونه دي چې د مغرب وخت څومره دی طهارت اذان اقامت او فکر لیکن میں کہ دا کوئی شاذ قولونه دي دا کوئی مسلک او بلکې دا یو مربع مسلک دی چې تر غروب د شفق پورې یا سره دا خبره شفق پکې داخل دی غروب د شفق پورې او په دې هم دا علماء اتفاق دی چې بغیر د عذر نه تاخير مکروه دی متدعي تحریم نه عذر دا وجه نه خیر د سفر ورستو دی یا بیمار ورستو دی یا یو سړی د ماقام نه پس ولیات کې د مخجونو موما او د لاندې او د هغه نه پسې ورستو دی روان نشته یا امام دې سرکار کې مسعود دې ضروري شرعي مسله ده او ورستو کوي نو جواز شته نو پرې اتفاق د جنوبي مصلحت دی او تاخير څه دی مولانا صاحب بغیر د عذر نه مکروه تنزیهی دی حدیث جبريل کې وتا د مغرب په یو وخت کې کړه دې کړه والبصير مولانا صاحب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن يزيد بن ابي عبيد عن سلمة بن الاكوع رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب اذا غربت الشمس وتوارت بالحجاب. وفي الباب عن جابر وزيد بن خالد وانس ورافع بن خديج وابي ايوب وام حبيبة وعباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه وعنه. وحديث العباس رضي الله تعالى عنه قد روي عنه موقوفا وهو اصح. قال ابو عيسى حديث سلمة بن الاكوع حديث حسن صحيح وهو قول اكثر اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ومن بعضهم من التابعين اختاروا تعجيل صلاة المغرب وكرهوا تاخيرها حتى قال بعض اهل العلم ليس لصلاة المغرب الا وقت واحد. وذهبوا الى حديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث صلى به جبرائيل وهو قول ابن المبارك والشافعي. قطرالي قتيبة بن سعيد الجوهري حاتم ابن اسماعيل مدني واصل كوفي دي كوفي اصل مدني يزيد بن ابي عبيد ده مولاد سلمة بن اكوع سلمة بن اكوع مشهور صحابي ده معتقد عن سلمة بن سلمة بن معتقدنا نحكي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب أما قارن بكم إذا غربت الشمس جنوار مغروبة كل قلوب نلخة يتوب دغر قبيل في موسيقي نما تقرأ غطا قلوب غايب إذن تسترغنا غروبة وفوق كبريوات إذن فلم وتوارد مخبلة وتوارد بالحجاب الحجاب نغار نني مراد نمكا مراد ده طريق أيمان بعض متفق هذا شافعي وده مالك وروبي قول دي اشاعر دي بدي بذكر بدي اتفاق بس مسألة سمو تنبذ اشفاق اذا ما خام بقى كيف غروب او حجابنا مراد تجد مولانا زمكا يعني كفر او مولانا سوار يقول خليفة دي رسول الله مبارك فرمائي لا تزال امتي بخير لا تزال امتي بخير ما لم يؤخر المغرب لا تزال امتي بخير ما لم يؤخر المغرب حتى تشتبك النجوم. اما امت کو خیر تسوچ ما خام تم ضرور تو کہ سوري گرش جو سوري بڑا خطے جو گرش میں ہے لا تزال امتي لا تزال امتي بخير ما لم يؤخر المغرب حتى تشتبك النجوم حتى تشتبك النجوم. هذا تمام الحديث اور مسند احمد کے ہاں اور ابو داؤد کے اور ابي عبيد بن حارث
मुस्तद अहमद अबू दाऊद के रावी है उक़बा इब्ने हारिस से। द्रीम बना मोरा अस्बहानी नकल करे दे रावी इब्ने खलीद नवरा दारे मजेदार है। कुन्ना नुसल्ली अल-मग़रिब कुन्ना नुसल्ली अल-मग़रिब फयरजिउ अहदुना व इन्नहु ला यबसुरु मवाक़िअ नबीही। इमन बाबू का दखल शहादत का मुरीद दोनों वक्त ही करे और नंबर पर है तो माजी करे ऐसा फयरजिउ कुन्ना नुसल्ली अल-मग़रिब काफिर ने गाली दी फयरजिउ अहदुना व इन्नहु ला यबसुरु मवाक़िअ नबीही। هذا كنا دغينا هذا مبدل لي بل كده بخاري مسلم كده لا تبريد ولا ابن البهاني نقل عليه خدا بخاري مسلم كده लेकिन मौलाना वक्त मुवस्सा ले वले मां كثير खबर होती है आराबी रसूलुल्लाह मुबारक मगरिब मुझ पसो वक्त करे दे रखा बदो के तो जवाब इसका वजह में देता हुए और फिर बाद में जाबिर मुस्तद अहमद के जाबिर मुस्तद अहमद के ज़ैद इब्न खालिद जुहनी मुस्तद अहमद के अनस मुस्तद अहमद अबू दाऊद के रावी इब्न खलीद सहीहैन वगैरह अबू अयूब मुस्तद अहमद अबू दाऊद के मुस्तद अहमद अबू दाऊद के उम्मे हबीबी ने रिवायत और अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब इब्न माजा के और अब्बास नजवरी जो मरफूद बिल मौजूब और हदीस अब्बास कदरिया में मौजूब है अला साहब मरफूद है कनादा कमर मौजूब है قال ابي ذر حديث سلمة بن اكوع في تحت الباب حديث حسن ضعيف وهو قول اكثر من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وقال من التابعين يختاروا والاختاروا وقت الموسع وبيحتاج تعجيل صلاة المغرب وكره تعطيلها لا يتكليها عذر لوجه جائز عذر زر لسفري جمع عذر زر مرضي عذر زر جرعي لك ما ذكر بالله يعني جرح مرجلها حتى قال بعض اهل العلم ليس لصلاة المغرب الا وقت واحد عليك ما خبرك لذلك وذهبوا الى حديث حيث قال لجبريل akan kayo waktu kerja. Dah kau jadi mubarak boleh syafi syar kau jadi sah. Doktor berbeza. فما جاء في وقت صلاة العشاء الآخرة وبه قال حدثنا محمد بن Tetapi hari ini kata syafi. Wida waktu mustahab zikir deh. Nah, dah waktu mubah zikir deh. Waktu mustahab itu sebab kira rawan deh. Bal, us milikdan syafi juga malah kali. Kalau Umar bin Abdul Aziz bin Malik وقت كم وقت बोले सुलझे वाला है माँ वेदों में पढ़े के यों माहौल सुबह के बाप दे रहा है और बेदान में का तमाम खान बाप कसो हुए हाँ बिजनेस मेंटा और बिजनेस मेंटा कब कसो और तान पे बिजनेस मेंटा कब कसो और सबा يعني ده زي بيوكو خير دي هم بفكر ده كسر حدث او ده بينزا من نخامخا بانروستو بلکہ جات 10 منٹ بينزا من روستو وي هم به شپلين میوای تو بوای نا سبب صورت دي په بينزا من دا کم بشپا شپل بوای ها sebab betul ada ini. Jangan mendapat perasaan. Ini mendapat perasaan. Kalau bicara apa ya terserah. Ini mendapat perasaan pasal sama lagi. Itu biasa orang nampak. Tak kasar baju betul buat. Musrah kerana dah ini monawala. Dah sebegini monawala.
در سلورنیمو پورې داسې جوړه شپږنیمو نه والا سلورنیمو پورې څو ګنټې پرې ونیمې اتنیمې نهنیمې لسنیمې یولسنیمې دولسنیمې یولنیمه دونیمې درېنیمې څلور بیا لکه لس ګنټې ثلاث ثلث ثلاث ثلث درې ګنټې درې ګنټې او څو بس خلاص نو د شپږنیمو نه وروسته څه کنه یا شپږنیمو نه درې ګنټې شل منټه واله نو اونیمې اتنیمې نهنیمې لس منټه کم لس دسو څه والا خیر اوس په دې لس منټه کم سو لس بجې دسو څه اول اخر درې سلسله اول اخر او نیمه سو شوا پنځه ګنټې کار پنځه ګنټې نیمه سو راځي شپږنیمه نه ونیمه اتنیمه نهنیمه لسنیمه یولسنیمه نیمه شوا اوس براشو مولانا صاحب بدین د عمر ابن عبدالعزیز اخر د ماسوتر اخر د سلسله اول دی تو مې یاد کړئ نن ورځ پرې اسنه مستقیل نه لیکي نن ورځ یاد نن ورځ یې حساب وکړه نن ورځ نو اخر د سلسله اول مې سو یاد کړل 10 منټه کا لاس شو او د سفیان ثوری ابن مبارک باندې باندې شافعی او قول شقول ان شاء الله نصف الليل او ائمه بعد شافعی مطلق حل لري هغه کوم وخت پورې دي تر قبيله الظهر فجر قبيله الظهر فجر او بیا ما وی د مذهب کې تفسیر دی زمون پرې اخر د سلسله اول پورې وخت مستحب دی نصف الليل پورې وخت جایزه دی جایزه دا چې ګناه کراهیت نشته او بهتر نه دی او د نصف الليل نه پس تر طلوع فجر پورې وقت مکروه دی حکم کراهیت دی تنزیهی البته مریض او مسافر به مستثنا معذور به مستثنا کو اغلب کراهیت تنزیهی نه مولانا باب ما جاء في وقت صلاه العشاء الاخره الاخره ولې وایي دا عشاء الاخره مغرب کې یعنی د عشاء الاولى وایي امام ترمذی آخر قید لگاو اس براشی استعمال شارحین ابھی دا کم وقت حساب کړی مستحبا تاکہ دا وقت مستحبا نه لخوا دا کم یو وقت جایزه دی مستحبا رستوران قبل باب کې صاحب د درس ترمذی دا مستحب حساب کړی دا تو یوما وبه قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن ابي شوال ثقه قال حدثنا ابو عوانه وزاحي ويشكرني عن ابي بشر ابو بشر بن ابي اياس ثقة بشير بن ثابت ثقة بشير حبيب ابن سالم هذا نعمان بن بشير مولاه معتى او ثقة ابي تابعي انا قلت نعمان بن بشير صحابي قال انا اعلم الناس اعلم دخلت من وقت الصلاه وتبي سؤالك الى خذت اعلم ولا تذكر انفسكم انت عالم الناس موسی علیہ السلام ویلو دوی مسله وته پیښه جواب دا دی چې دا عالم الناس دې خپل دغه نه ذکر کوي پړای نه ذکر کوي بلکې ما تاسو ته وی چې یو مسله د خلکو په ذهن کې واقع کول غواړي چې خلک عمل وکړي عالم وي هغه دا مسله کوي ما تاسو معلومه ده مطلب یې څه دی دا نوې مقصد نه بلکې مقصد دې چې دا خلک تمانه دا مسله ده نو دې ځکه انا عالم الناس وي دا مسله ما نه ځکه ول صحابي بل صحابي دی وخت کې نشتا دا په پړای پنځه دی نه وي دا څه وخت کې بیا ویل شي ها به وخت د دې مسلمان خدای دی دې صلات کې اشاره مسلمان ده ولې سرینه پر روانه ده کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی هذا من بکاو لسقوط القمر الثالثه لا وقت دې په وخت د سقوط د قمر الثالثه الليله الثالثه تدريب شبيه ثلاثة جاسي فرشو دالين وس مولانا سے بات کی رہا نستابال شاعرین سے کہیں تدريب شبيه تو ایکور بات کی رہا وی شو میں ارا روان انوارنا اتصل منٹر سرکی تو وای کرا اتصل منٹر تو اتصل منٹر رومبشو شمیرا اتصل منٹر د دوی شو اتصل منټ د څو شو سقوط القمر د درې شو اتصل منټ د چا په لګا د درې شو
अलग तासुश atas salwe ka pindah salwe para masalah mesti no pindah salwe ni wali maganda au biar pindah salwe ka bawa ni dosh bekan यार आता तुम्हारे ने कोई है पिंड सारे के वली मशवा जब पिंड सारे तो शो बाबा ने दुआ और तेरे रेमेंट वसाला वाला ना नो जितना अल्लाह से का वसाला खैर है तो जितना स्पिंड शी नो सोच वाला का बाबा ने दुआ ना दा दुआ बिजनेस स्टैंड और दुआ कहते तो आला बिजनेस स्टैंड और दुआ कहते जिसके वाकई वक्त मुस्तहब है लेकिन मौलाना से तरीके होते हैं Berumbes pam atas sarve kala tidak, berumbes pam atas sarve ni, berumbes kemana ko? Last minute kada luar napas priudi, ya pindah minute napas priudi. Berumbes paman ni jenuh momen priudi luar napas ona tinggi, tu nazar priudi suki unne bi, ina dua kawahan ini, ina las dua kasar ini jadi ini, kita sarve minute terus tu berumbes berprewandi dia, obya berdunia ni dia. तो पड़ोमेश बने हाय डेवलपमेंट है उसी साल का 10 साल 15 साल में वो 15 साल के वनी मांगेगा और डेवलपमेंट का सादा वाला हां जर्मन का हुआ और अगर धीरे-धीरे में सादा वाला डेवलपमेंट ये तकरीबन प्रोग्राम दो है तो प्रोग्राम तो कंटेंट है ये वनी मांगता है उठने दा है कि माना तकरीबन ना कंटेंट नदा साहब हजरत सताशे में अगर दरे वाला अतसल में का व्यक्ति नो वक्त मुस्तहब देवासी हालांकि जो उद्देश्य भी अतसल में नहीं आया पिजमेंट है एक्सपेरिमेंट है एडजस्टमेंट और मगर ये वही घंटा और कम 2 घंटे से जुड़ी आम मामूल रसूलुल्लाह अगर इस्तिफाक रसूल रवान خلاص يا اخوان حديثنا زمان المشروع قال يوم مسالين الى عوام التوجه على الناس بجائز है एक ज़माने में मशवा द पैगंबर मुबारक आम तदरीब शबीर इसकोमे सुकूत तदरीब शबीर इसकोमे सुकूत सारा तकरीबन प्रोग्राम 2 घंटे होगी या यवीनी में घंटे वाला प्रोग्राम 2 मिनट हो गया इसके प्रोग्राम 2 मिनट हो गया या अभी قال حدثنا ابو بكر بن محمد بن عباد ثقة عبد الرحمن بن مهدي الديني ثقة ابو عوانة وزاهي الشكري بهذا الاسناد نحوه الفاضلاني قال ابي وروى هذا الحديث ابو شيخ عن ابي بشر ورسول الله عن حبيب بن سالم بشير بن ثابت واسطه بن بكر وقت में बशीर के साबित वास्ता द जामियस के दा अबू बशर और दा हबीब पर में का वास्ता खत्म हुआ अने नौमान इब्न वलद के शुरू के वो शेख पर बशीर के साबित वास्ता नजर ओड़े और हदीस दा अबू अवाना असह इंदना जेदा बशीर वास्ता पकेगा लेकिन मुंबती जवाब को मुबारक की नीचे कि अबू बशर का वास्ता हबीब ना वास्ता बशीर और बेद बिजात मौलिद واسطة اشتهر ونشتهر لك يزيد بن هارون رواه عن شعبة عن أبي بشر نحو روايته لك جلدك شعبة روي كنا وصلني के अबू बशर ना नो आगे के वास्ता रोड़ी नोइदा यजीद बन हारून मुताबिक अगम वास्ता रावड़ेदा मुताबिक शुदा अगम वास्ता रावड़ेदा दा मुताबिक जाजुदा हुआ नहव रिवायते अबी आमाना लेकिन माता जवाब बता मासूम इधर तमाम क्या बसे कि द्वारा साबित थी दावत थी फवासे दौरी दिली और प्यारे थे बेजात दौरी दिली खलास है खबर मौलाना से क्या बसे बाबू मा जा फी ताकीद अल-इशाई इला ताली उताह वक्त मुस्तहब दाले अगर वक्त जाए लो पर बसे मौलाना अभी قال حدثنا قال حدثنا عبد عن عبيد الله بن عمر عن سعيد المقبوري عن سعيد المقبوري رضي الله تعالى عنه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا ان اشق على امتي لامرتهم ان يؤجروا العشاء الى ثلث الليل او نصفه عن ابن زيد الشبري ثقة عبد الله بن سليمان الشبري ثقة وعبيد الله بن عمر قلت الشبري عن سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه قال سوي بس حديث حسن سعيد مرتبش وفرمايتم لولا ان اشق على امتي كذا لولا خوف ان اشق كذا النبي تقديم امت اجابت مراد لامرتم وجوبان لكن استحبابي امر موجود ان يؤخروا العشاء الى ثلث الليل ثلث اول اخرها الى نهايه اخره مراد او نصفه
तो कहते हैं क्या ताबीर पे वर्कडे हमारा तो इस्तेहबाबी मा वजूबन कैद लगाओ और देखिए मां पूरा तस्दीक में कि पैगंबर मुबारक हकीकी शाहिद को मुबय्यन दिया है दा दोबारा दर्दाना है मां वो दलील रे मसाइल मालूम हो कि वो खुदा जो उम्मत इस्लाम को उम्मत इजाबत की गिदा देती है बस कि ताखीर मुस्तहब दे वाजिब न दे सबसे अव्वल आखिर नस बोले पूरे सबसे अव्वल आखिर पूरे और दरे रहमत रसूलुल्लाह मुबारक व उम्मत और पैगंबर शारिع तक बिकुल शे अमाना द मुबय्यन शारिع وفي الباب عن جابر بن سمرة أو يا مولانا سيد لكن مثلا خذ كان الاستحباب يا غدا عمر نام النساء والصبيان يا دي نام النساء والصبيان أبو خارج من التبعين بخاري के नाम النساء والصبيان तो रसूलुल्लाह मुबारक सो अब फरक बताओ अबे नदुर जुमातुन खल्क मुस्करे और तासो तारे वक्त पूरे प्रमाण से किया तासो जमा इंतजार नाम النساء والصبيان में क्या है और बस ये मौलाना से और फिर बात عن جابر بن سمرة मुस्नद अहमद के लिए मुस्लिम के लिए और नसाई के लिए जो जाकर बुखारी मुस्लिम के लिए अबू बकर बुखारी मुस्लिम के लिए इब्न अब्बास बुखारी के लिए अबू सईद खुदरी मुस्नद अहमद अबू दाऊद के लिए जाबिर मुस्नद अहमद मुस्लिम नसाई के जाबिर बुखारी मुस्लिम के अगर जाबिर इब्न समरा दा जाबिर इब्न अब्दुल्लाह है अबू बरदा बुखारी मुस्लिम के इब्न अब्बास बुखारी के अबू सईद खुदरी मुस्नद अहमद अबू दाऊद के ज़ैद इब्न खालिद ने रिवायत और इब्न उमर मुस्लिम के قال ابو حديث ابي هريره حديث حسن صحيح وولد ذكره اكثر من العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين راوا تاخير صلاه العشاء الاخره وفي يقول احمد اقول ايوه متفق صرف جمله اذا مستحب الذي بمامومين الامام سره متفق بالباري امامومين امام درسي وليه بل روايه فان فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجه فإن فيهم الضعيف والسقيم ضعيف نورا ضعيف والخلقت دي باید ضعیف خلقتن کمزوری او ضعیف نور فإن فيهم الضعيف والسقيم بیماری باید الحاجت فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة مداخلة المامومين متفق ومامون متفقين في وقت جائزة كوا خلاصة جو خبرات باب ما جاء في كراهية النوم بس پر اکتفا